تکبر مکوا تومره غرور مکوا یا تکبر مکوا دنیا پانی د غورې دار مانی د غورې په سایت بار مکوا په چایت بار مکوا زه هم انسان یم خپ ما ایت بار مکوا دولت طاقت مګنا د حقیقت مګنا زما خبرې غورې منافقت مګنا زه خری اختیا وایم غلا ته بغلا وایم کناوري مې اورا زه خو بدا وایم شړل بدل سړی يم زړیر بدل سړی يم خی سپین سپین وایم خسم پاگل سړی يم ای زوروري چپ شم د مرګ د یری چپ شم خلک ویر وکما نو يم سندري چپ شم.